على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وإلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. خطاب وقیعی نه دی ویل. به حدیث دی زمون د بخاری شریف الحمدلله. چتا خیال کاوه په دې حدیث شریف کې مباحثه دی په دې حدیث شریف کې اول بحث په اهمیت د دې حدیث شریف او د عظمت د شان د دې څومره اهم دی په اسلام کې. دویم بحث د سند د دې حدیث شریف دی. دا به یو ځل نمونې به پر حاشیو لیکلي دي. دریم بحث په الفاظو د دې حدیث شریف او د معانی او لغوي او د اصطلاحي بیان. څلورم بحث په اعتراضات او جواباتو کې. هغه سره وضاحت د معانی نورم راشي. پنځم بحث په استنباط د مسائلو کې د حدیث شریف دی. شپږم بحث په مناسبت د حدیث شریف د باب او د آیات سره. انکا سمو کینا ستوری لکا کش پشتی کرتا نما سے ناستا طالب خوخنید دی پخپل یاداش اعتماد کئی خدا اعتماد فنا یا ځان سره په بل لیکل اعتماد کئی نا خپل لیکل بارتا یادیگی دا بل لیکل سریتا نا یادیگی چه پخپل پا یوسی سره خواریو که قلم پیو گرزای دادتا یادی پردی نا یادیگی. مشپق مباحث شو. اول بحث کے بیان دا اهمیت دا دے حدیث علکہ دا دمو انیخ کینا مولا بادا ورد انیخ ناسنے زمانہ زیاد ضعیف ایسا. دیم بحث پا بیان دا سند دا دے حدیث شریف. دریم بحث پا بیان دا الفاظ و مفرداو او دا معانی و لغوی و اصطلاحی و دا دے حدیث شریف کے. سلورم بحث پا بیان دا اعتراضات و جواباتو کے. پنځم بحث پا بیان دا استنباط دا مسائلو کے دے حدیث شریف. شپږم بحث پا بیان دا مناسبت دا دے حدیث شریف دی دا ترجمه و دا آیات سار. کش پش کا ویخ دے ثواب بخدے در کے. خرم بے خبرہ
دا حدیث شریف سمرا اہم ہے. حضرت امام شافعی سے بھائی هو شطر الایمان و شطر الدین، نصف دین تعلق دا دے حدیث شریف سره. نصف دین دا دے حدیث شریف سره تعلق لري. کش پش کا وکړه لیڈر طالب میں نہیں پخبر ہے. ہاں لیڈر نشے څنګه نسب دے د دین تعلق یا د قلب سره دی یا د قالب سره، یا د زړه سره دی یا د باقی بدن سره. او د دې حدیث شریف تعلق د قلب سره دی. په دې کوم امور د دین چې تعلق د قلب سره لري نو دا غي تعلق د دې حدیث شریف سره. نو احکام د دین یا د قلب سره تعلق لري یا د قالب سره. د دې حدیث شریف تعلق د قلب سره دی. په دې اعتبار دا نصف دین شو. حضرت امام احمد ابن محمد ابن حنبل وای دا ثلث د دین دی. دریم ایسا ثلث پرتے اعتبار سره وی چې هغه وی ایمان او اسلام او دین دا عبارت ته د دریو شیانو نه، د نیت نه او د عمل نه او د اقرار نه. عقیده او عمل او اقرار دا من د دین دی. دې حدیث شریف تعلق د نیت سره دی. نیت ثلث د دین دی، ځکه دین مرکب د دریو شیانو نه دی. د نیت نه، د عمل نه او د اقرار نه. امام شافعی سے برتا نصف د دین وی، احمد سے برتا ثلث د دین وی. ذکر دین وی دری سیزونه دی، نیت تے عمل لے اقرار. اور دا دی حدیث شریف تعلق دا نیت سره دی. دې کې ثلث د دین داسي. امام ابو داود وی ما پټولو احادیثو کې څلور منتخب کړی. هغه د انسان د نجات لپاره کافی دی. یو دا حدیث شریف انما الاعمال بالنیات. دیم دا حدیث شریف لا یؤمن احدکم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. دریم من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. غیر ضروری خبر او کار مکاو. من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. سنورب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. روان درد
والحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات فمن ترك الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. وی ټول دار مدار د دین په دې څلورو احادیثو دا د انسان د پاره کافي. اول تعلق د حقوق الله سره لري من حسن انما الاعمال بالنیات. دیم د حقوق العباد سره ان يحب لأخيه ما يحب لنفسه. دریم د حفظ د اوقات سره من حسن اسلام المرء تركه ما لا یعنی. چې کومه خبره باندې نه د دین فائدې نه د دنیا نه پرې ده. څلورم د تقوا سره تعلق لري. الحلال بين والحرام بين. او تقوا ته ملاک الحسنات وای سرچشمه د نیکو. عبدالرحمن ابن مهدی وی امام المحدثین چې زما دا رائے ده چې څوک کتاب لیکي په دین کې نو چې په سر کې دا حدیث شریف لیکي. لکه دا توجیه د طالب او د استاد دا د متعلم او د معلم دا حسن نیت چې مدار د دین دی چې طالب نیت خو کی مولا نیت خو کی که غلط نیت راغلی چې دا غینه توبه وباسي. وی په هر کتاب د دین کې سر کې دا حدیث پکا د دې وجه ټول محدثین تقریبا دا حدیث په اول د کتاب کې راوړل. ترمذی له ګرستو ذکر کړی او ابو داود. موطا امام مالک کې نشته، باقي ټولو کتابونو د احادیثو کې شته. خدا چې موطا امام محمد کې شته. موطا امام محمد یو نسخه ده د روایاتو د موطا امام مالک. امام بخاری دا حدیث شریف په وزینو کې راوړل. اول دلته کې په بعد الوحی کې، دویم په کتاب الایمان کې، دریم په کتاب الایمان والنذور کې، ایمان قسمونه، څلورم په کتاب النکاح کې، پنځم په کتاب الهجرت کې، شپږم په کتاب العتاق کې، پنځم کتاب الهجرت، شپږم کتاب العتاق، اوم په کتاب الحیل کې، امام بخاری دا مبارک حدیث په خپل کتاب کې وزینو کې راوړل. اول دلته بعد الوحی، دویم کتاب الایمان، دریم کتاب الایمان والنذور، څلورم کتاب النکاح، پنځم کتاب الهجرت، شپږم کتاب العتاق،
اوم کتاب الحیل. مسلم مولا رحمه الله یو ځای کې راوړل خو سندونو دغه په تکرار نه کوي. ترمذی مولا راوړل یو ځای کې کتاب الهجرت کې. ابو داود مولا یو ځای ذکر کړی دی کتاب الصلات کې. ابن ماجه یو ځای ذکر کړی دی کتاب الزهد کې. ابن ماجه کتاب الزهد کې. نسائی مولا سلور ځای ذکر کړی. نو ہر محدث پخپل کتاب کے تقریبا دا حدیث راوڑے دے بغیر دا موطا امام مالک دا مارتا ہے کہ موطا امام مالک کی نشتا موطا امام محمد کے دے دا موطا امام محمد نسخہ دا شپارس نسخو دا موطا امام مالک. محمد سے امام مالک سے شاگرد تھے. دارم بے خبر شو اہمیت دا دے حدیث مبارک پہ اسلام کی. دیم خبر دا سند دا دراویان. دا دراویان و بعض کے تصوینے پہ دے حاشیے لکلی دی اسماء الرجال. چونکہ دا بخاری ٹول رجال موثوق و معتمد دی دیو جن در رجالو نے بحث نکو خدا رنبی صرف دا طریقی خودن دا بار. حمیدی دا استاد دی عبداللہ ابن زبیر الحمیدی دا امام بخاری استاد دی. دا فقہ دا دنویلی دا عادی شاگرد دا شافی سے مو دا شافی سے مقلد دی. دیو جن دیر ملیان امام بخاری پا شوافیوں کے داخل کرے دے دے خپل استاذ مبارک توجن او پا بعض ظاہر و مسائلوں کی مشہور کی اتباع شافی سے کرے. خدا سیدنا امام بخاری دا تقلید دا مقام نوچت تقلید زمونگا غند خلق و کار دا امدی مجتہد دے مقلد گردول دا خود دا مرتبخ کا تکمل دے دا چا پروان لري دے دا ائمہ و دا حدیث نا دے مقلد نا کہ پتہ سے استاد سوک مقلد کے دے بے دا خصوصی استاد مکی ابن ابراہیم نے چیولس احادیث ثلاثیات داغن نقل کرے. مانتوی چی سمر واسطے پا سند کی کمی دیتا سند عالی ہوئی. بخاری کی 20 ثلاثیات تھی یعنی دا دو دا حضور پا مینز کے درے واسطے دی دا تبا تابعین ہوئی اغد تابعین ہوئی اغد صحابین ہوئی. یعول الثلاثیات دا مکی ابن ابراہیم پا واسطہ نقل کرے او اغد امام ابو حنیفہ خاص شاگرد دا صغار و شاگردانو نوکہ دا استاد پا وجہ بے ورطا حنفی ہویا. ثلاثیات پا بخاری کی 2 پا مسلم شریف کی نشت داغی لوی سند ربائی دے اور اغم پکی لکھ دی اکثر خماسیات سداسیات سند یو بود
तिरमिजी शरीफ की यौ दे सुलासी पनिसाई की निश्ता इब्न माजा की पिंज़े दी और पिंज़वाना द्वाइफा दी मैं पसहाओ से ताऊ की सुलासियात पर बुखारी शरीफ की दी द्वाइश पर तिरमिजी की दी यौ पर इब्न माजा की दी पिंज़ा और पिंज़वाना द्वाइफा दी अबू दाऊद की निश्ता निसाई की निश्ता पर मुस्लिम शरीफ की निश्ता मुअत्ता इमाम मालिक की सुनाइयात थी जिक्र ताबीन बयान की हदसना नाफ़िअ अन इब्न उमर अब मुस्नद अबी हनीफा की अहादियात अबिश्ता यानी बराए रास्त सहाबीना मुझे शागिर्दे पहुंचा कि शाफी के दीन बेह वरता हनफी वेल पका यो बल हमेदी दे आगदा शेखैन राजमा करी रस्तोने दे सलोरम सदे और यादा हमेदी दे दा मखकिने दे अब्दुल्लाह इब्न जुबैर al-हमेदी उस्ताद बदे हाशिया की मेरी करी अब्दुल्लाह इब्न जुबैर قد بسوا بنجل الهجر की वफात थे जमाने के राह से मुश्तबे शामिल द्विम नंबर दे सुफियान अक्सर सुफियानान द्वराजी यो तो सुफियान इब्न सईद al-मंसूर सौरी हुई बल तो सुफियान इब्न उयैना المکی دا سفیان ثوری رنگی چی دا مشر دی امام ابو حنیفه هم اثر دی او دا سفیان ابن عیینه کشر دی امام ابو حنیفه شاگرد دا دا کوفی محدث دی پا آخری جن کی مکی مکرمه تتل اور تیدیرش کالتی کرن یوصل 98 ہجری کی وفات اور شافی سے مسند کے اور نور کتابوں کی ددن روایات نقل گئی داغش استاد دریم دی یحیی بن سعید الانصاری سلورم دی محمد بن ابراہیم التیمی آپ الزم دی علقمہ بن وقاص یحیی بن سعید الانصاری چلے یوصل دری سلوے کی وفات تھی محمد بن ابراہیم حارث التیمی یوصل شل ہجری کی وفات علقمہ بن وقاص اللیثی وخلافت عبداللہ مبارک کی وفات عبد الملک کی وفات نادری والا تابعین دی یحیی بن سعید صغار اور تابعین نبی محمد بن ابراہیم التیمی دا اوسات ہونا دے او علقمہ بن وقاص اللیثی دا کبار و دا تابعین ہونا دے کبار آئی تو چھ خلفاء سرے ملاقات شی دیر خلق میں دی ایمان نوڑا لوی سڑے خو حضور مبارکی نے دے دلے نہ روایات دا خلفاء راشدین نہ دے دا عمر سے ابن نقل کے عمر سے افسوس تھے عمر ابن خطاب العدوی دویشت کال عمر کیوں کہ بسید الکائنات ایمان نور دوم کالو دا ہجرت او ددن سلویخ نفر مخ کی مسلمانان شوی دا حضور دا قتل پہ ارادہ روانو خدای ہدایت ورتم مسلمانان مظلومو عذابونو کی پا مصیبتونو کی حضور مبارک دیر تنگ شو اور دعائیو کرا خدای اسلام کی یو دا دید بارو کسانو داخل کے اللہم اید الاسلام بی ایمان احد العمرین یا عمر بن خطاب تا ہدایتو کی یا عمر بن حشام ابو جہل یادے
بے قرعہ فال بنامے نامے او زدار خدای پاک دادا پنم بانے فال لا قرعہ فال بنامے من دیوان زدان حافظ شیرازی میلے دیکھا دیر سلیس فارسی دا کل میں من دیوان زدان خدای دتا ہدایت کلیہ قصر تاسب اور دلی ندتا مطلوب دا رسول اللہ سختو دا مخ کے سر باندے ویختنو دا بعض سلیدہ دے ویختلار شکنا نو اصلعو کان ابو بکر افرع و عمر اصلع ابو بکر افرع دیتا چی پسر طول ویختی گا عمر سے بسلعو دا دینا چی ویختوزی گنجی نا دا دینا باز سرین ویختوزی وٹکاٹ استرگی او برید پہ پریخ او شکل محاب کان رجلا محابا غٹ مخ غٹ سینہ غٹ استرگی خڑے او دل تبرید سبالے بے پریخ دا لدہ پا ایمان بانے ملیکیم خوشحال شوید و مسلمانان وی اللہ اکبر و ملیکو وی اللہ اکبر او فاروق ورطویلش لدہ پا وجہ خدای فرق دا حق و دا باطل لا اوستی دین مخ کی مسلمانان مسجد حرام تنشت لے کتلل بدا سے پا پٹو زان دچ ایمان نوڑا وی رازے چیزو نو جمع بے کول دا چه سوک مخ کے راشی گورو بواسا نو ابن مسعود حدیث با اللہ راشی بخاری کی ما زلنا عزتا بعد ان اسلم عمر لا وقنا منگا عزیزان شدرانشو چه عمر سے بھی ایمان نو لسنم کالے بادشاہی کڑا اور 2,53,000 مربع میل از مکہ فتح کڑا 2,53,000 مربع میل دا ټول پاکستان 3,00,000 مربع میل او افغانستان دا 3,00,000 کم دی نو دا وہ پاکستان امرزمک دا دا پلسنیم کالا کی فتح او دا دو بادشاہ سر مقابلہ و پایوزل دا ایران بادشاہ او دا روم بادشاہ آغا وقت دا سوی لکا امریکا و روس چی خلق یادی دا غٹ حکومتونو دا وارو ټول دا غوی تابعو اوخ وارو تابع دا چاپا لکا اس موجودہ وقت کے پاکستان دا امریکی پا غیق کے پروت دو عظیم الشان حکومتونو سر ٹکراو راغلی دا کامیاب دا سی بادشاہی کرد چه کافران و انگریزان وی دشمن دا عمر غندش آئی کی علوی علیہ برید عظیم الشان در سلور کتبخانی دی پا مختزمکی دا اسلامی علوم و کتابون یو دمشق دا مکتب ظاہریت دمشق دیتا زور غلی دری چتا دا او اتزر خو صرف مخطوطات تی پکی قلمی کتابون دا حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا لاس ختمہ لی دل دا آئی کی کتابون دا امام احمد سیر غٹ خر کاغذ باندے پا غٹا سی دا غی دا لاس خود لاس لکل خطونا کتابون مخطوطات
اتزر مخطوطات تی په مکتبه ځای یو بادشاہ دی هغه جوړ کړی هغه خم دی پکې او زم ورسره هاته ملک ظاهر به برس شپږ سوه دوه شپېته هجري کې لیکلي دي یو لوی کتابخانه جوړه کړې ده عظیمه. ما سره یو دوه مرګره ما وی د دې کتابخانه مشر خو ډېر لوی شخصیت یو دی دی ورانه چې ورلو شزا انګریزي لباس او درې ده سړي مشه کول خو موږ لاس ورنکړو. عرب خراب شي دومره عظیم کتابخانه مشر شي زینا او سرتور سر بربند لاسونه تش کمیس پته نه چې لاندې سامان ته سوکونو داسې د روس ته انقلاب نه مخکې افغانستان لیدلو کابل شهر کې د قشان صورتحال بسونو کې بخځه ولاړ بیراو به خیر دیو دې خسړې رباني دور کې مدغه مودا تشلی پټه رااله مکتبه به حقیقت زتله مؤسسه به حقیقت په کابل کې او درې خځې پکې یوې تمه هنوز پرده اسلامي چې کو نه خو معلومه شوه ما څنګه پرده وی حجاب شریف را منظور اصلي کې الراکت ها سره ما بند کونه ادا راکټونه رانه بند ما موږ دې د پار راغلو د ګلبدین او د رباني جګړه وکړه دې زناو دې چې کوم نقصان افغانستان ته رسول نه روس تمره نو رسول دا د اقتداروږي د پرسک اجتماعي ذهن نه لره چې د مسلمانانو خیر پسه کړي هر یو د یو سو ورځو د کورسې غل لکه اوس احمد شاه مسعود الکه د ناوره ته یو درې ورځې حکومت کو نو څه چل به وشي بیا به مرې که به نه مرې او د مسلمانانو مجموع حال ته نه ګورې چې دا زه څه نو مسلمانان حاکمان دقه شان دي په شام باندې زمونږ د زمانې نه مخکې نه یو خبیث باد حاکم حافظ الاسد دی شیعه په شیعو کې نصیری دی مذهبان او کمیونستو عقیدتن یو پارټي راځي ته باس پارټي وای دا خلقیان چې ورته وي پښتانه عربی کې ورته باس وای صدام حسین هم باس پارټي والا دی خلقی او حافظ الاسد ودیش کال حکومت کوم مردار شو زوی کینو شخص او نوم لیکي جمهوریت دا جمهوریت یو عربو کوم جمهوریت نشه سخت استبداد دومره سوکستنی شي ویلې چې دا والے تمہیں بس پستا کون ہے دا ایسا زمانہ کی چاہتے بھی نہیں شو ادھر عالم بسوئے بستا کون ہے نانور امامانو دے اخنانو بوئے خیو کرا نو پا دنیا کی لویا کتابخانہ مکتبہ ظاہریہ دمشق یو پا ترکو کی دا آیت آستانہ ہوئی استنبول کی یو پا مصر کی دا المکتبۃ بیا مکتبہ سلورما پا بون کی دا مغربی جرمنی کی نوستان سے منتوی سلور سو کتابونا او سلور زر آیات کی سلور زر کتابونا پا مختلف جبو کی دا عمر ابن خطاب او دا عمر ابن عبدالعزیز پا سیرت لکل شوی پا آغی کتابخانہ کی موجود تھی نا کافر پا عمل گئے سلور زر کتابون دا تاریخ او دا سیرت صرف دا عمر صاحب ابن خطاب او دا عمر ابن عبدالعزیز آغی کی موجود تھی اما نا دری دلی نا عمر صاحب دا سی دری زره جماعتونه جوړ کړی دي او 1000 جامع مسجدونه 900 جامع مسجدونه جوړ کړی او درې زره عام جماعت
دا کوفه او بصره دا هغه په نقشه جوړه ده، هغه دا هغه جوړی کړی داسې به جوړه کې داسې خطونه پکې راخل پزمکه او صحابه ولېګل کوفه جوړه که څلور زره صحابه کرام یې ورولېګل چونه کیند دا لکه صدر نقشه د انګريزانو جوړه کړې په تل سړکونو په نقشه. انګريزان داسې خبيثانو چې دا مالداران زموږ د وطن د هغوی غلامان او غریب سړي اواز چا اورېد. نو په دې چونه کې پنځه ګرجي څلور د عیسایانو یو د یهودیانو د جومات نقشه نشته سرکاري، دا د یهودیانو ګرجا فریمیسن بیاغی ته دا مسلمانانو قبضه کړو یهودیانو سره د جومات پر. نو دا څلور ګرجي دي د عیسایانو هر یو سره بے اندازې ځمکه دا وینه مخامخ دا زموږ خواته لویې ځمکې ورکړي او لویه مقبره د عیسایانو جوړه کړې د مسلمانانو نشته. دا چې څومره جوماتونه جوړ شوي دي اوس وروستو دا خلکو چا په دکان جوړ کړي دي چا په کور جوړ کړي دي، خپل کور باندې شخصي ځمکو باندې سرکاري ځکه اربابان چې مردار دا ټول غلامانو د انګریزانو لوی عہدې به ورکړي ځمکې به او مسلمانان غریب مسلمانان کې د افغانستان ګورې غریبانانو فتح کړل دي لیډرانو نه کې لیډرانو په مزو کې ناستو مردا خوار او پیسې به جمع کول غریب کې جذبه درد دی پکې. نو دا کوفه او د بصره نقشه عمر ابن الخطاب جوړه کړل. د درش په تو کال عمر کې به یو ایرانی مجوسی په چاړه واله وو غدا په بشقال په جماعت او یې نشید شوی د حضور خواته خخت د قدمونو سره را بشیدل. نبی کریم او ابوبکر صدیق او عمر سے دا درې واړه یو کوټه کې خخت این دیوال لا تو دی دا غین بل دیوال لا تو دی دیوال باندې غلاف ته تکشین د ترکو زمانه او به دا غین عظیمه پنجره راځو فولادی وش غزوګدا او پنځل لاس غزا پلنا. مولانا قاسم صاحب دا دیوبند چې چا جوړ کړ دی یو ځل عمر سے مناقب بیانون په واس وی فرض کده ابو بکر او د عمر سے بڑا نور مناقب نه وي نو د دین لوی عزت او شرف ته چې د حضور پاک خواته خخت یو شیعه پاسه وی څوک د چا خواته خخ شي نو څه چلوش شیعگان د عمر سے سخت دشمنان داغه جسم جوړ کی د خټو په شکل دیوال باندې کیږي پاړه چنار کې یا په پړ دی ولې بیا امونږ علی سنت ته پرستارانه عمر وای نو هغه جواب ورنکړ کې ناس خپل معاذ میراب کې ناس ته هندستان هو ګرم ملک اشیا بیا کې ناس وی ستا یو خبرو کړو ما درنه تاسو کو تاړو جواب را نک وی تاسو وی ما سوې تا دوی چې عمر صاحب نو سم مناقب نه ویني د دین وی عزت چې دا خواته خخت وی تاسو غواړئ وی د دې جواب غواړم کو سو د چا خواته خخ شنو څه چنو وی بو جواب درکم کلاند ویلان خدای چې یادې کوم هغه د شاګرد ببوزه و وی د دې جواب دا ببوزه دی ببوزه پیژنه شمالي اتحاد نه تاسو ببوزه تاسو یې فارسه هوا په ما وایي هوا په ما خو جستا وایي ما نه پکې خو دا پنځه اردو ده فارسی کې ورته اچھا له فارسی نه ورته
اکا وی څنګه وی دا شاګرد ببوزه ماتم وی کتا تا وای وی نه سیب تا تا وای وی تعالی هوا درځیو کنه وی اوراد وی شپکشل کارته د مثلا رحمتونه په حضور پاک وریږي او پاغه کی چې داغه خواته ستی داغي او پکې برخنی بس اسه دي توبه خپل مسلمان یو سریاتر لګونی خوشاته چاپی را خلق پسی دا کی دي چې نبی کریم خواته ده خدای عذاب نازل کی وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون دا پیغمبر خواته خدای عذاب ستا لار مشر استاد لار دی دا خواته څوک ناشتي اگر چې ستا ته چې زیوا خدا پلار د خاطر به نه دغه چې دی بخا پښې چې دمر بیا ده چې جدا شي واخه زموږ جماعت کې یو عالم سپلترا مې دورا کوله ناصر ورونه ایو ورې زمام دولې موږ به سبب اوسله حاکم دې پدا کې منډي باو دې نو دا زماده تر د یاري به غرور نه و دا پپټه به دا دې نو نیو کنه دا وقوي ولا دا دې او وقت به ولونو توبه پلکه ته نوخ کوي اسنه جاغو فدا حضور پاک خاطر سر پراتی ولته عذاب نازل نو ما كان الله ليعذبهم وانت فيهم چې کوم ځای د حضور پاک بدن پروتي ال عذاب نه نازلېږي نو عمر سے سید الکائنات عمر سے ابو بکر سے ابو علی سے دا درې واړه د درش په تکال عمرونو کې وفات دي صرف حضرت عثمان له خدای عمر ډیر ورکړو ادا تیو کال عمر کې وفات دي حافظ ابن تیمیه یو کتاب لیکل دا په اعلی کتابونو کې د کزان لمواغشت منهاج السنت یو شیعه کتاب لیکل د منهاج الکرامت نو حافظ ابن تیمیه دا اختارت کې 2 جلدونو کې کتاب لیکل دا مذهب حق د اثبات لپاره منهاج السنت دا ځان لواله ناوی دا عمر دونو منوی یو اسلام یو عمر سید الکائنات کی زمانہ پس پیغمبر من عمر بار او که زمان پا امت کے سوک ملحم من اللہ دے ناغا عمر دے دا بل راشی خولی کتاب العلم کی ناغا مناقب دا عمر سے پا فقہ کتابون نکلی شوی دی ما سالہ دی دریخ و ما مدرسی دور فقہ عمر ابن الخطاب دا عمر سے تفقه اگا جزیات دا مسائل شدنا نقل من فقه عمر ابن الخطاب زان لواله خدا دلتا نملاویگی عربو کے ملاویگی حضور پاک ورته دعاګان شیعگان دې سخت مخالف ایرانی وجلم دي دا ایرانیان داسې خبيثان دي چې دا کوم قاتل شو دا د مغیره ابن شعبه غلام ابو لؤلؤ پاتل اتشتما دا محرم باندې واله دا ذو الحجه پرون به محرم وفات شو به درې ورځې جمع نشیگان قبحهم الله وسود وجوههم وازال حکومتهم فی ایران دغه ابو لولو ته بابا شجاع الدین وای او ورځ د شهادت د عمر صاحب ته عید بابا شجاع الدین وای عید بناوي عمر سے رضی اللہ تعالی عنہ دا دیم خبر شو سندی
درېمه خبره بیان د الفاظ مفرده او د معانی او د لغوي او اصطلاحي. لومبی لفظ په دې حدیث کې منبر دی، علی المنبر. قال او سمعته اسانا، منبر د نبر ینبرو نبرا، رفع صوت ته نبار د نصرنا. منبر صيغه د عالی ده او معنی د ظرف مکان ده، یعنی زه د اوچتوالی د آواز هغه منبر دی. منبر ته ځکه منبر وای چې په منبر سړی کینی نو آواز یې لرې رسی، پخوا خو لوټ فکر نه وی کنه. نو زه د اوچتوالی د آواز، منبر زه د اوچتوالی د آواز دی، نو صيغه د عالی ده او معنی د ظرف مکان ده. لکه مرقات صيغه د اسم علی کبرا ده او مرقات وی پاوړو ته. الکه چې څوک رستو راشي هغه مرګرو سره هغه سبق بیانوي. دریم لفظ دی انما. انما ته تاکید د تاکید وای. سو کوئی دا مختصر دا ماو دا الا دی، یعنی نفی و اثبات. ذکر آیتونو کی باز ہے کہ انما تجزون ما کنتم تعملون، اور باز ہے کہ هل تجزون الا ما کنتم تعملون. نو کله انما استعمالیږي کله ما او الا. معلومه دا شو چې دا مرکب دی د نفی او د اثبات. علامه سکاکی وینا ما د پاره د تاکید دی، ان تاکید ما د تاکید، تاکید التاکید خبر دادا یقینا. زمونږ پښتانه مولیان داسې ترجمه کوي انما خبر دادا بل نه ده. حواس کم چې د آیات معنا کوي یا د حدیث شریف انما خبر دادا بل نه ده. الاعمال دریم لفظ، عمل جمع دا عمل. عمل کار تا وی فعل تا، خود فعل او دا عمل میز کے فرق. عمل محتاج نیت و اراده تا، او فعل محتاج نیت و اراده تا. یعنی عمل امور اختیاریوں کی استعمالی گی، فعل غیر اختیاریوں کی استعمالی گی. دیم دا چې عمل مختص ته په انسان پورې، ځکه انسان د اراده او د نیت خاوند. فعل عام دی، حیوانات ته منسوبېږي، عمل حیوان ته نه منسوبېږي. دریم دا چې عمل تعلق د درو واړو سره دی، د زړه سره، د ژبې سره، د بدن سره. دا افعال تعلق صرف د جوارح سره. سلورم دا چې عمل کې استمرار وي، یو ځل کار ته عمل نه وي او فعل تقاضا د استمرار نه کوي. یو ځل چې د کار کوم ورته فعل وي. خدای پاک عمل الصالحات وي، فعل الصالحات نه وي، ځکه فعل یو ځل کولو تم وي. عمل الصالحات باندې دا جاری وي، دا عمل نه کوي بار بار. عمل کې دخل د تاثیر د عامل وي، فعل عام دی که دخل پکې کني.
نو چونکې دلته مسله د اراده او د نیت په نو لفظ د عمل اختیار کړی شوی دی نه د فعل دغه رستو تقسیم اعتبار د نیت سره انما الاعمال بالنیات عمل هغه افعال شو چې تعال هغه کې دخل د اراده او د نیت وي سلورم لفظ دی نیات نیات جمع د نیتون ده دې تخیال کا نیت مصدر ده تنوا ینوی نیتن ده باب د ضربه یضربون نیت ارادی ته وایي اراده قلبیه